دا ورډر اخمو خبره ده باید دې خبر دی غنی خان چې کوم وو هغه ډېر زیات د شناخت د ايدنټي تشخص فکر وکاو دی هغه په خیال د پښتو ادب خپل مزاج دی چې کوم دی گاونډي ژبو د ادب د مزاج نه په بل رنګ دی پښتون په فطرت کې تیزی ده تندی ده او دا یې اندازه دی د فولکلور نه کیږي موږ د فولکلور چې کوم چاربیتا یا نور ولسی سندرې دي هسې دي د هغې موسیقي تاسو ده کې یو خاص تیزي تندی ده نو د غنی خان دا خیال وای چې د پښتون مزاج په مسرسم داسې میټرو داسې آهنګونه پیدا کول پکار دي چې دی ولولي نو هغه غزل ونوي چې د هغه په خیال غزل د پښتو اگر چې پښتو کې ډېر ښه غزل مې لیکلی شوي بیا وروسته په موسیقۍ کې هم شکل پوزیشن شو خو د غنی خان دا خیال و چې د پښتون مزاج کې چې کوم فطري تندي ښکاري د غزل خورو مدن انداز دی نو دا ډېر زیات د پښتنو د مزاج سره سمون نه خوري هغه په ځای د دې لکه اتڼونه هم مشهور دي چې د ډول یو تیز دغه وي هغې سره سم چې کوم دی څنګه مونږ د ولسي اتڼونه هم دا خبره ښکار ده نو غنی خان دا په دوه رنګه دا کار وکړو یو خو رښتیا خبره دا ده چې د هغه مطالعه ډېره پراخه او ډېره وسیع هغه په ځای د دې چې د کلاسیکي اصنافو کې شاعري کړې ده هغه ولسی میټرونه او آهنګونه راواخیستو چې هر څو هغه چاربیت اوس یو فن دی یو خاص ټکنیک دی خو هغه چاربیت نه دی لیکلی خو چاربیت سره نږدې هغه نوي میټرونه نوي آهنګونه را پیدا کړل او بیا د غنی خان خپل هم یو مزاج وو یو آزاد سړی هغه د پښتو سندره ډېره خوښه وه نو د پښتو د سندرې سره نږدې هغه که نظمونه لیکلي دي چې هغه دا وي چې په دې کې یو خو د یو نوی حیات او نوی فارم یې را پیدا کړو بلکې هغه د نظمونو کې د دې نه هم هغه وي چې یاره دا پابندي نه دي قبلول په کار او شاعرانه خیال اصل شی دی چوکاټ ټیک دی سلف ټیک دی خو دا دومره معنی نه لري اصل خبره د شاعرانه خیال ده نو شاعرانه خیال چې په څومره آزاده طریقه او هغه څومره آزاده فلو په ولسي بارونو کې کولی شي دومره په تړلي ټاکل میټرونو کې نشي کولی نو هغه دغه وکړو د هغه چې د هغه د فکر نوی والی دی هغه یو رومانی شاعر و رومانټیک وستا مضمون دی نو هغه خپل دننه هغه حالات دي که بهاره سکه کړي دي که وطن سره مینه کړي که خاورې سره مینه کړي چاہے ڈر اخا خبر ہے کہ غنی خان شاعر ہے پاک لے چدا سشکاری لکہ مش خدا کہو چے کور جڑن نو سیمٹو یا نور سی زنا ٹول سی زنا باہر نہ گول بے پخپل خور جڑ کے غنی خان دا کار کرے پخپل شاعر ہے کہ لکہ پخپل خور خٹے رخصت دا پخپل سی زنا رخصت او اگے والے مکان جڑ کرے نو اکو شاعر متاثر کڑی دی ڈر خود هغه پیروي غالبا ځکه هم ګرانه وه چې هغه آزاد سړی و تبکې نه بې پروا او موږ یو ډېر کسان دي چې د غنی خان په پیرایه کې نظم ویلو کوشش کوي خو کوم آزاد روي یا کوم هغه ژور فلسفیانه فکر دی یا ژوند و کائنات ته یو خاص اپروچ د غنی خان دی نو خو یو فلسفي کېدای شي دا خو په لیدو کې یو پیدا کېږي نو غالبا د هغه پیروي نظر صاحب نظر صاحب زما سره په لیدو کې خلج بیل وي لکه دا چې د ادب په نورو اسناد باندې ډېر کار سوی دی تحقیق سوی دی تخلیق هم ډېر سوی دی نظم دی که افسانه ده که ناول دی لیکن یو شي ته اوس څه خبرې پښتو ادب کې ولې دومره دغه نه ورکول کېږي لکه هغه تنقید حالانکه تنقید او ادب چې دی هغه یو د بل لپاره لازم ملزوم دی بالکل زه غواړم چې په دې باندې ښه ښه ته رونه راچې چې تنقید ولې وشاته دی او دا یو د موږ په ادب کې یو سوالیه نشان ده تا دا خبره په ځای ده حالانکه چې یاد نورو ژبو په ادبیاتو کې تنقید شروعات نه شوي او خوشحال خان خټک یو خاص د تنقیدی غیر تنقید په اهمیت زور راوړی
شروع کې هغه خشر پاک خبره کړی دا او بیا د خشر د خراب شو تمیز تمیز او بیا هغه شعر به څنګه ښکلې کړي نو ابتدا خوشحال خان خټک کړي او څلور سوه کاله مخکې خو داسې کړي چې دغه تنقیدي شعور بیا وروسته عام نه شو پښتنو کې ځکه چې نثر ډېر کم لیکلی کېدو نو د شلمې سره ته چې خبره راغله نو بیا کوشش وکړه شو چې یاره که موږ خراش تراش کوو تربیت کوو د خپلو ادیبانو شاعرانو باید د هغوی تخلیقات چې کوم دي په تنقیدي نظر وزیرو هغوی تنقید په معنا په اهمیت خبر کړو چې هغوی د ښه نه ښه طرف ته لاړ شي او ښه نه ښه تخلیق وکړی شي خو تنقید د ښه تخلیق دپاره ډېر ضروري ده دې مقصد دپاره ولسي ادبي جرګه جوړه شوې او کسان چې هغوی د تنقیدي نشستونه کول بیا د ترجمې په ذریعه باندې تنقید د احمد په باره کې کتابونه ادبي تنقید او ادب ساده او قلندر صاحب تنقید په نوم باندې یو ترجمه کړی وو باب د هټسن یا نوانه نومېږي او انټروډکشن ټو د سټډي اف لټریچر ته دی نو هغه د مقصد دپاره وو چې یو تنقیدي شعور عام کړی شي په پښتنو کې خو د هغې غالبا تر ډېره وخته خو داسې ښکاري چې په ادبیاتو کې چې کوم تعلیم ورکول کېږي په ډپارټمنټ کې کالجونو والجونو کې د په کورس کې هم د تنقید د پرچی نشتوالی هم تر ډېره وخت وو او هسې هم بیا دا وشو چې تنقید دپاره بیخي یو غیر جانبدار ذهن پکار دی یو نیوټرل ذهن پکار دی او په دغه کوم شی ملای چې سو نظریاتي تړونونه سو نور ګروبل دی سو داسې قسم ته او بیا مختلف مکاتبونو موږ پښتو ادب چې په ستره کې تقسیم وو نو هغه جمالیاتي سکول دی کامپرا سکول دی او ترقی پسند نو دې کې داسې کیسه وشوه چې غالبا چې په یو وخت کې تنقید برای تنقید نکار واخیستی شو هغې بیدباري پیدا کړه په ولس کې چې دا هسې محض تنقید دی یا تنقید شوتی د نن د ادب طالب علم چې دی اوس تنقید په اهمیت خبر دی خو دی تنقید ته څنګه رواج ورکوي غونډې کېږي ځای په ځای تنقیدي نشستونه کېږي تاسو هم دلته کې هم تنقیدي نشستونه کېږي تنقید هم کېږي خو هغسې نه خور شوی چې څنګه په کار وو دا خبره نه مهرباني ډاکټر صاحب یو پوښتنه زه کوم هغه تاسو د غني خان خبره هم وکړه او د هغوی د چې کوم دي د پښتو اشناف ولسي سندرو په حواله خبره کړې وه زه په دې حواله یې پوښتنه کوم چې پښتو لکه څنګه معلومه ده ټولو داسې ډېره زړه او قدیمه ژبه ده او د دې چې کوم فوک اصناف